Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I am Dr. Ghulam Ahad of Tasugura Dr. Ahad Academy. Dear students, nan zamunga chikum lecture number 3 de. Haga lecture number 3 ki bamunga the solid physical properties explain karo. Different physical properties the solid chikum di pagi ki ba chan properties the nani class ki munga explain karo. او هغه پراپرټي چې کوم دي هغه د لیکوډ او د ګیس ته چې کوم دي ډیفرنٹ دي نو زه خپل ټاپک طرف ته او هغه موږ سره د پراپرټیز اف لیکوډ. ډیر سټوډنټس اولنې چې کوم پراپرټیز موږ سره د سالډ دا د سالډ نو هغه پراپرټي موږ سره دا ډیفیوژن. ډیفیوژن موږ وایو میکسینګ دا یعنی مالیکولز راځي او د یو بل سره میکسینګ کوي او د دې میکسینګ په ریزلټ کې چې کوم دی هغه هوموجینیس میکسچر جوړي. نو دې پراپرټی ته د پروسس ته مونږه ډیفیوژن ویل شو. مونږه پریویس کلاسز کې ویل دي چې ګیسیس یا ګیسز چې کوم دی یا یو ګیسیس سیستم نه پدې کې ډیفرنٹ ګیسز مالیکولز دي. نو دا مالیکول چې دي دا د یو بل سره میکسینګ کوي یعنی د دوی چې دا کم ډیفیوژن کیږي دا ډیفیوژن میکسیمم as compared to liquid molecule. د لیکوډ مالیکول په منځ کې هم چې دینو ډیفیوژن کیږي لیکن دغه ډیفیوژن د ګیسز مالیکول په نسبت باندې کم وي. خو کوم خبره د سالډ ورکو چې آیا سالډ چې دی دوه ډیفیوژن کوي نو دا خبره ګوره یاد ساتئ چې سالډ چې دی هغه د یو بل سره ډیفیوژن نه کوي او که موږ وګورو نو دا ولې چې کوم دی نو ډیفیوژن نه کوي دا غي ریزن دا دی چې سالډ چې ډیفیوژن چې دی دا ډیفرنٹ کوي د مالیکولو په موومنت باندې او د مالیکولو په ویلاسټي باندې. نو چونکه په سالډ کې مالیکول چې کوم دی هغه بالکل په یو فکس پوزیشن باندې وي دغه پارټیکل چې دی په یو خاص مقام باندې وي په دې وجه باندې دوی چې کوم دی نو فریلی موومنت نه کوي. نو د دې د وجه نه د دوی چې کوم ریټ اف ډیفیوژن دی هغه زبردایم چې بالکل لکه د نش برابر دی. نو په دې وجه باندې موږ دا خبره کوو چې د سالډ کې چې کوم ډیفیوژن کیږي هغه ډیفیوژن چې دی هغه دومره سلو دی چې هغه میلیون ټایم چې کوم دی هغه کم دی د لیکوډ نه او د ګیسز نه. اگزامپل زموږ په دې بوک کې دی چې که فرض کومونګه 2 بلاک واخلو د لیډ او د کاپر یعنی 2 بلاک موږ د لیډ والو او 3 بلاکس موږ د کاپر والو او دا موږ په یو انسټرومنت کې کیدو دا موږ پریس کو. نو چې کله د انالیسیس وشي ډیر ایئرز اف لیټر چې کوم دی کلونه بعد چې کوم دی ته کله دا وګورئ نو د لیډ چې کوم بلاکس دي او د کاپر چې کوم بلاکس دي د دوی په منځ کې داسې معمولی غونډې ډیفیوژن لکه اټم یو بل سره معمولی غونډې ډیفیوژن کړي دي ځکه چې ډېر زیات کلونه بعد دا مطلب دا دی چې ډیفیوژن پروسس چې دی هغه د سالډ مالیکولو په منځ کې هغه انتهایی کم دی. نو دې وجه باندې موږ دا خبره کوو چې سالډ ډیفیوژن د لیکوډ او د ګیس په نسبت باندې نه کوي او که کوي نو دا ډېر زیات ټایم ځي. موږ سره چې کوم پراپرټي راځي هغه د کمپریشن پراپرټي چې کوم دی دا د سالډ هغه پراپرټي دی چې کله موږ په د باندې پریشر انکریز کو نو د څه کېږي د کمپریس کېږي او کنه کمپریس کېږي. موږ دا خبره پریویس لیکچر کې هم مالا خبره کړې وه چې سالډ چې دی دا انکمپریسیبل دی او د هغې ریزن څه دی د هغې ریزن دا دی چې د سالډو چې کم پارټیکلز دي یا کوم مالیکول دي د دې مالیکولو په منځ کې سپیس نشته خالی ځایونه په دې کې نشته او چې سپیس په دې کې نشته او چونکې دې پارټیکلز یو بل په ډېر سټرانګ فورس باندې اټریکټ کړی هم وي نو دې وجه باندې دو کمپریس کېږي نه. حالانکه موږ وګورو چې موږ وایو چې یاره وډ دی زموږ سره نو که وډ موږ والو یا موږ کاربن والو هغه داسې لږ معمولي غوندې کمپریس کېږي هم لیکن دغه چې کم وډ یا کول یا کاربن کمپریس کېږي دا دغه نه دی بلکې په دې وډ کې یا په دې کاربن کې په دې کول کې دننه واړه واړه empty space دي پورس پکې دي
سمال پورس پکې دي او چې کله په دمه باندې پریشر ته اپلای کې پریشر په انکریز کې نو دغه پورس چې کوم دي دا فل شي دغه پورس اصل کې کمپریس کیږي بلکې دا سالډ سرفیس چې دی د وډو هغه چرته هم نه کمپریس کیږي دا مطلب دا دی چې سالډ چې دی دا انکمپریسیبل دی بل موږ سره راځي ایکسپینشن دا دی چې په والیوم کې انکریز راتله کمپریشن دا چې په والیوم کې ډیکریز راتله ایکسپینشن دا دی چې انکریز ان والیوم او والیوم کې انکریز کله راځي چې کله موږ ټمپریچر هغه موږ سکو موږ انکریز کو نو چې کله موږ ټمپریچر انکریز کوو نو د دې انکریز کېدو سره څه کېږي د دې دا کېږي چې د سالډ کې کم مالیکیولز دي د دې مالیکیولو په منځ کې چې کم انټر مالیکولر اټریکټیو فورس دی دغه انټر مالیکولر اټریکټیو فورس چې دی دا ډیکریز شي او چې کله دا ډیکریز شي نو د دې ډیکریز کېدو په وجه باندې په دې کې چې کم سپیس دي هغه پروډیوس شي او چې کله سپیس پروډیوس شي نو دغه سره د مالیکیولو په منځ کې سپیس چې کم دی هغه انکریز شي دغه سره والیوم چې دی نو هغه څه کېږي هغه انکریز کېږي او موږ وایو چې سالډ چې دی هغه ایکسپینډ شو نو ایکسپینشن چې دی هغه ممکن دی هغه پاسبل دی په چا کې په سالډ کې پراپرټي نمبر 4 راځي موشن اف مالیکول ګوره یا ساتئ چې په سالډ کې چې کم پارټیکلز موجود دي ایټمز دي مالیکیول دي یا آینز دي نو هغه چې کوم دي هغه کلوزلی پیک دي مطلب د یو بل سره بالکل نږدې پراته دي امټي سپیس په دوی کې نشته چې نشته نو دوی چې کوم د دوی موشن کېږي د مالیکیولو دا موشن چې دی دا وایبریشنل موشن دی او په دوی کې نه ټرانسلیشنل موشن شته او نه پکې روټیشنل موشن شته اونلی وایبریشنل موشن چې دی هغه ممکن دی په چا کې د سالډ مالیکیولو بل موږ سره پراپرټي نمبر 5 راځي انټر مالیکولر فورسز وګوره یاد ساتئ موږ وایو چې سالډ چې دی دا هارډ وي دا ریجډ وي هغه ریزن دا دی چې د سالډ او د مالیکیولو په منځ کې انټر مالیکولر اټریکټیو فورس چې دی دا ډېر سترونګ دی سترونګ انټر مالیکولر اټریکټیو فورس چې دی هغه موجود دی د سالډ د مالیکیولو په منځ کې دی وجه باندې دوی چې کوم دي هارډ کنسیډر کیږي او دا ریجډ چې دی هغه کنسیډر کیږي نو دا زموږ سره چې پراپرټي چې هغه کې 1 by 1 موږ د هر یو ذکر وکړو ان شاء الله تاسو زین ته دا پوینټ راغلی هووي ان شاء الله نیکسټ ټایم چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی ټایپس اف سالډ چې باقي کې موږ امورفس سالډ ډسکس کوو تر هغه وخت پورې اجازه تعلم د الله پامان